چې ټپه به کوي پاس د بامه ماته زه تاته یې قربان لا څنګه پرېږدمه رقیبه څوک چرس نسوار پرېښودی نشي زه مینه او جانان لا څنګه پرېږدمه چې مینه محبت وې مشغولا وې چې واوره ورېدلې ما او تا وې چې وخت ماسپښینی وې بلها یخ وې بهر مې د بړستنې نصریب مخ وې ایټر مو لګولی وې کوټه کې چې ته وې راته ناسته په صوفه کې چې ما ویلی ته حلوا پخه کا زه یو په دوه د جمې دا مزه کا قربان ټکی په خوله باندې چې ستا وې چې واوره ورېدلې ما او تا وې چې وخت ماسپښینی وې بلها یخ وې بهر مې د بړستنې نصریب مخ وې ایټر مو لګولی وې کوټه کې چې ته وې راته ناسته په صوفه کې چې ما ویلی ته حلوا پخه کا زه یو په دوه د جمې دا مزه کا قربان ټکی په خوله باندې چې ستا وې چې واوره ورېدلې ما او تا وې حلوا خوراک نفس چې تا ویلې ای یاره ما کالام نه دی لیدلی راځه چې دواړه لاړ شو په چکرو سنبال یم تو هم ځان که برابرو چې ناست وې دواړه مخکې په موټر کې چې خوړلی د جانانه په نظر کې په مخ چې د سرو شونډو خندا وې چې واوره ورېدلې ما او تا وې حلوا خوراک نفس چې تا ویلې ای یاره ما کالام نه دی لیدلی راځه چې دواړه لاړ شو په چکرو سنبال یم تو هم ځان که برابرو چې ناست وې دواړه مخکې په موټر کې چې خوړلی د جانانه په نظر کې په مخ چې د سرو شونډو خندا وې چې واوره ورېدلې ما او تا وې چې مینه محبت وې مشغولا وې چې واوره ورېدلې ما او تا وې چې مونږه رسېدلی وې کالام ته هوټل کمرې ته تللی وې ماښام ته خوړلې مو روټۍ وې ښه په سور کې سګرټ ته ډکولی خوا د اور کې چې زه دې د سپین مخ په ننداره وې ستا تور څادر په سر توره جوړه وې چې ټول کالام لیدلی مو سبا وې چې واوره ورېدلې ما او تا وې چې مونږ رسېدلی وې کالام ته هوټل کمرې ته تللی وې ماښام ته خوړلې مو روټۍ وې ښه په سور کې سګرټ ته ډکولی خوا د اور کې چې زه دې د سپین مخ په ننداره وې ستا تور څادر په سر توره جوړه وې چې ټول کالام لیدلی مو سبا وې چې واوره ورېدلې ما او تا وې ویستلی د خط سر کې مې سور ګلو لیکلی ورته بیا مې دا غزلو پتا پسې دا ستا خاکسار بربادو آخر کې مې لیکلی دا پریادو زما سره ستا مینه هم د زړه وې افسوس چې ته په ما باندې واده وې افسوس چې دا قصه چرته رښتیا وې چې واورې ورېدلې ما او تا وې ویستلی د خط سر کې مې سور ګلو لیکلی ورته بیا مې دا غزلو پتا پسې دا ستا خاکسار بربادو آخر کې مې لیکلی دا پریادو زما سره ستا مینه هم د زړه وې افسوس چې ته په ما باندې واده وې افسوس چې دا قصه چرته رښتیا وې چې واورې ورېدلې ما او تا وې چې مینه محبت وې مشغولا وې چې واوره ورېدلې ما او تا وې ویل یې ناڅاپي ووایه ماله شاعري ارمان دی چې وتلی مې د خیاله شاعري
ته په ځمکه ناسته وې خندل به دې ستا یاد دي ته په ځمکه ناسته وې خندل به دې ستا یاد دي او ما په تا کوله به د ټاله شاعري زار شم پیغلتوب نه ته وې مینې ته لیواله ځوانۍ راته خندل به وه خوشحاله شاعري بل ته چې واده شوې زما زړه نه مستي لاړه بل ته چې واده شوې زما زړه نه مستي لاړه ما پریخي و قسم دې بلها کاله شاعري وس به د دیدنو کم موده پسې راغلې وس به د دیدنو کم موده پسې راغلې خاکسار به بیا شروع کمه بېګاله شاعري ارمان دی چې وتلې مې د خیاله شاعري ته په ځمکه ناسته وې خندل به دې ستا یاد دي او ما په تا کوله به د ټاله شاعري زار شم پیغلتوب وې ته وې مینې ته لیواله ځوانۍ راته خندل به وه خوشحاله شاعري بل ته چې واده شوې زما زړه نه مستي لاړه ما پریخي و قسم دی بلها کاله شاعري وس به د دیدنو کم موده پسې راغلې خاکسار به بیا شروع کمه بېګاله شاعري ارمان دی چې وتلې مې د خیاله شاعري سترا ته ساقي د دویم جام نه کوي کولی بې مطلبه تش سلام نه کوي سترا ته ساقي د دویم جام نه کوي کولی بې مطلبه تش سلام نه کوي که سر ځي او کمال ځي او که حال ځي جنگ جهاد او مینه کې څوک پام نه کوي حسن چې بې ستره شي بې قدره شي حسن چې بې ستره شي بې قدره شي خلق بیا د خپلو احترام نه کوي اټک د پل نه اخوا یې ورپرېږدی ننګ چې څوک په ژبه څوک په قام نه کوي زړه او نیت یې پاک د سپینې ورځې شان ستا خاکسار دیدن چرته ماښام نه کوي ښکلي بې مطلبه تش سلام نه کوي سترا ته ساقي د دویم جام نه کوي ښکلي بې مطلبه تش سلام نه کوي که سر ځي او کمال ځي او که حال ځي جنگ جهاد او مینه کې څوک پام نه کوي حسن چې بې ستره شي بې قدره شي خلک بیا د خپلو احترام نه کوي اټک د پل نه اخوا یې ورپرېږدی ننګ چې څوک په ژبه څوک په قام نه کوي زړه او نیت یې پاک د سپینې ورځې شان ستا خاکسار دیدن چرته ماښام نه کوي ښکلي بې مطلبه تش سلام نه کوي ضرور اختیاوی دراتلو وادي غزل غزل زلندی وګدی وی دو وصال لټي غزل غزل کلا شرابي سترګې ودي ودي غزل غزل کلا په خندا کې نه ما درته چې درو Mother,